تاسو په یوټیوب کار کول غواړئ، د یوټیوب نه ډېر ویوز اخیستل غواړئ، ډېر سبسکرایبر اخیستل غواړئ او کورس ډېرې پیسې ګټل غواړئ، نو ملګرو دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ. د ټولو نه مخکې زه یم سلیمان شاه او تاسو ګورئ سلیمان شاه ټي وي. ملګرو نننۍ ویډیو زموږ په TubeBuddy ایپس ده. TubeBuddy څه شی دی؟ TubeBuddy د نیو یوټیوبرانو هیلپ څنګه کوي؟ نو زه چې خپل سکرین ته تاسو ته وښیم TubeBuddy کار څنګه کوي. سو لیټس گو او چې وګورو چې TubeBuddy کار څنګه کوي. TubeBuddy زموږ څه هیلپ کوي ځئ چې اول هغه وګورو. فرسټ پوینټ که موږ دلته په یوټیوب باندې ویډیو پلی کړو، څنګه چې دا ویډیو ما پلی کړه، دې ویډیو ډیټیل موږ له TubeBuddy ایپس ډېر په اسانه راکوي. بدې څومره لایکس راغلي، ډس لایک پې څومره راغلي دي، دې ویډیو SEO سکور څومره دی او د دې نه په یوټیوب نه څومره ویوز راغلي دي، کمنټس درته هم ښایي څومره کمنټس پې راغلي دي په دې ویډیو باندې. ملګرو تاسو په موبایل هم دا استعمالولی شئ، په PC لیپټاپ هم استعمالولی شئ. په موبایل څنګه استعمالیږي زموږ نیکسټ ویډیو په موبایل باندې وي انشاءالله ډېر زر. او سیکنډ اپشن چې زما ډېر زیات خوښ دی، ملګرو تاسو په یوټیوب باندې ویډیو وایرل شوي، د بل چا ویډیو وایرل شوي، تاسو د هغې ویډیو ټیګ ګورئ چې یاره په دې کې څنګه ټیګ استعمال شوي دي، نو TubeBuddy ایپس تاسو ډېر په اسانه د هغه ویډیو ټیګ هم درکوي چې په دې کې دا ویډیو ټیګ استعمال شوي دي او دغه ټیګ تاسو کاپي کولی هم شئ. تاسو د کاپي اپشن دا یې درکړی دی، دې ځای نه تاسو ویډیو ټیګ په خپله کاپي کوئ، دلته ویډیو ټیګ کاپي کوئ او لاړ چې خپل ویډیو کې هغه ټیګ هم استعمالولی شئ. دا اپشن ډېر زبردست دی. د دریم اپشن تاسو بره د خپل چینل په لوګو باندې کلیک کوئ او یور چینل ته لاړ شئ. دلته نه تاسو کتی شئ، تاسو چینل ټول ډیټیل تاسو ته ښودلی شي. دلته ستاسو په چینل ویډیو څومره دي، څومره ویوز پې راغلي دي، ټوټل به تاسو په یور چینل کې شو کېږي. او که دلته تاسو په خپله ویډیو باندې کلیک کوئ او ویډیو ته لاړ شئ، ویډیو باندې ایډیټ باندې کلیک کوئ، تاسو به دې ویډیو هم ټیګ هر څه به ته شو شي، څومره کسانو کتلې ده، کم کم ځای نه یې کتلې ده. ایډیټ ویډیو ته لاړ شئ. که تاسو په یوټیوب باندې ویډیو اپلوډ کوئ او تاسو پریشانه یئ د کې څه ټیګ یوز کړو، نو تاسو لاړ شئ ول د خپل ویډیو ټیګ ته، دلته تاسو کتی شئ په دې ویډیو کې ما ټیګ استعمال کړي دي او دا د TubeBuddy ایپس په مدد سره. دا ټیکنو سپارک 5 پرو موبایل دی او د هغه هارډ ریسیټ دی. د هغې هارډ ریسیټ مختلف ټیګ استعمالیږي. دلته که زه ورکړم how to hard reset ټیکنو سپارک 5 پرو، تاسو کتی شئ لاندې مونږ ته را شو کېږي هم ټیکنو سپارک 5 پرو، لاندې تاسو خیال کولی شئ په خپله تاسو ته لاندې راځي، صحیح ټیګ درته راځي، کوم چې زبردست ټیګ دی. تاسو دلته کلیک کوئ، تاسو ټیګ به په خپله لګي. تاسو کتی شئ زما ټیګ په خپله TubeBuddy ایپس ماله ټیګ راکړو. او دلته نه تاسو نور هم ډېر ټیګونه لګولی شئ، داسې ټیګ کوم چې په رینګ کېږي. دغه شان مختلف ټیګونه تاسو په خپل ویډیو کې د TubeBuddy ایپس په مدد سره لګولی شئ. او یو بل اپشن تاسو خپل چینل ته لاړ شئ، نو تاسو د خپل چینل ټول ډیټیل دلته شو کېږي، ټول ټایم درته هم شو کېږي، لاست 30 ډیز درته هم شو کېږي او څومره ویډیو ستاسو په چینل پرتې وي او ستاسو چینل ټوټل ویډیو ستاسو چینل ټیګ ستاسو چینل ټیګ هم دلته شو کېږي، تاسو په چینل کې کم ټیګ استعمال شوي. او شپږم اپشن تاسو دلته نه کتی شئ، تاسو دا څنګه کټ کړئ، تاسو ته لاندې اپشن درکړي کاپي شارټ، امپورټ، ټرانسلیټ او ایکسپلور. فرسټ ون که موږ په ایکسپلور باندې کلیک کړو او بل تاسو یو ویډیو جوړوئ او هغه تاسو مخکې د هغې باره کې ډیټیل ګورئ چې یار
دا ویډیو به وایرل کیږي که نه. نو دلته تاسو خپل ویډیو باره کې ورکوئ. لکه زه اوس ما څنګه دا ویډیو جوړه کړې دې باره کې زه ورکوم هاو ټو هارډ ریسیټ ټیکنو سپارک 5 پرو. که تاسو لاندې وګورئ نو ټیکنو سپارک 5 پرو یې په خپله هم یو ټیګ راغستی وي. دلته کې که تاسو دا پیراګراف وینئ دا میټر شان چې کوم دی دلته تاسو له درکوي چې دا ګرین دی. ګرین مطلب دا ښه دی، دا کنټینټ ښه دی او د دې ویډیو ویری ګوډ مطلب دا ډېر ښه دی. دا کوم کنټینټ چې ما تاسو کړی دی او دا مطلب ډېر کسان هم کتی شي. د یو ټیګ باندې تقریبا 335 کې ویوز راتلی شي که نه. داسې تاسو هم کتی شئ او چې مطلب ستاسو ویډیو وایرل کېدو چانس شته نشته دلته تاسو ته پته لګي. بل که په دې کې موږ بل یو ټیګ مطلب یو بل ویډیو باره کې سرچ وکړو نو تاسو په خپله وینئ چې په هغې کې څه راغلی. که دلته بره موږ سرچ کړو میک منی آنلاین دوستانو تاسو کتی شي دا چې کوم دی میک منی آنلاین دا کوډ دی مطلب دا یلو دی په دې باندې سرچ ویوز ډېر زیات دي خو په دې باندې ویډیوز په یوټیوب کې هم ډېرې زیاتې جوړې شوي چې په دې باندې ستاسو چانس ډېر کم دی، ستاسو په چانس کم دی د ویډیو وایرل کېدو. دلته که تاسو وګورئ سرچ ریزلټ 180 میلیون دی تقریبا ویوز پې ښه سیوا دي خو ستاسو چانس په دې کې ډېر کم دی او په دې باندې په یوټیوب باندې ویډیو هم ډېرې هم سیوا دي په دې وجه ستاسو چانس ډېر کم دی. بل دلته تاسو که په د خپل ویډیو باره کې لږ ډیټیل ټیوب بډي له ورکړئ نو هغه به تاسو ته مختلف ټیګ هم دلته راواخلي څنګه چې دا راغلي دي زما د یو ویډیو باره کې یو څو ټیګس دلته مختلف ټیګونه تاسو له راغلي 3 ټیګ به درکوي او تاسو خپل ویډیو کې لګولی شئ. دا ټیګ دي زبردست دا ما د ټیوب بډي ایپس په مدد سره لګولي او تاسو په خپل ډسکرپشن او په ویډیو ټایټل کې خپل د چینل نوم ضرور ولیکئ. نو ملګرو ټیوب بډي ایپس دې براوزر ته څنګه انسټالیږي او تاسو څنګه دا ډاونلوډ کولی شئ. نو زه چې لاړ شو یو نیو براوزر ته په دې براوزر کې ما سره ټیوب بډي اپلیکیشن نه دی انسټایل. ملګرو تاسو پاس نمبر دلته ایپس تاسو په کروم کولاو کې دلته ایپس کې تاسو دلته وګورئ ویب سټور کولاو کوي ویب سټور او دلته تاسو ورکولی شئ ټیوب بډي دې سرچ کې او یا خو ګوګل کې دلته ورکئ ټیوب بډي او دلته ټیوب بډي انټر ورکئ. دلته کوم پسټ ویب سایټ دی دا کلیک کړئ او دا اوپن کړئ. دلته نه تاسو کتی شئ ملګرو چې انسټایل پری ناو په دې باندې کلیک کړئ او دا به خپل سټارټ شي ډاونلوډینګ به سټارټ شي او ستاسو براوزر کې به دلته کې به تاسو ایډ ټو کروم باندې کلیک کړئ نو دا په خپله تاسو کروم یا مختلف براوزرو کې تاسو دا کولی شئ یو سی یا فایر داسې مختلف کې ایډ ایکسټینشن دې کې به تاسو خپله دا ایډ شي. نور مخکې څنګه کېږي نو ملګرو مخکې ګورئ
just 1 minute wait دا به خپله وکېږي. چیکینګ روان دی. او د دې ویب سایټ لینک به زه په ډسکرپشن کې هم درکړم ملګرو، تاسو هغه ځای ډاونلوډینګ کولی شئ. تاسو وکتل چې دا د براوزر کې ایکسټینشن کې دغه شو ایډ شو. دلته ویلکم ټو TubeBuddy. تاسو نور څه پکار دي؟ نو تاسو خپل لاړ چې خپل یوټیوب ته یوټیوب باندې کلیک کړئ او دا نور کټ کړئ. دې کې نور څه کار نشته، صرف یوټیوب باندې کلیک کړئ. دلته کې به تاسو دا قسم انټرفیس درکړي، داسې دا بره تاسو کتلی شئ. TubeBuddy sign in required click here. دې باندې به کلیک کړئ. بدی چې تاسو کله کلیک کړئ نو تاسو داسې انټرفیس راشي. دلته نو تاسو هغه اوریجنل آی ډي باندې ساین ان وکړئ کومه چې تاسو د یوټیوب چینل کې کوم جیمیل دی. I have read and agreed to the TubeBuddy privacy policy. دلته نه به اګری کوئ او ساین ان وذ یوټیوب باندې به کلیک کوئ. دا به خپل اساسو د یوټیوب چینل او هغه جیمیل راواخلي کوم چې په دې براوزر کې الریډي تاسو په یوټیوب باندې تاسو کدی شئ زما چینل راوستو. دلته just 1 minute. دلته لاندې تاسو راشئ او الاو باندې به کلیک کړئ. نو بس ملګرو تاسو TubeBuddy ایکسټینشن اوپن شو. تاسو د کوم ویډیو هم پلی کړئ تاسو د هغې ویډیو ډیټیل درکړي. جس زه دا ویډیو پلی کوم अब आपको ملګرو تاسو کتلی شئ د دې ویډیو چې کوم بدې کوم ویوز راغلي، کوم کمنټس پې شوي او CEO سکور د دې څومره دی. بل ویډیو به انشاءالله تاسو ته زه د یوټیوب CEO باندې ویډیو کوم انشاءالله هغه هم تاسو ګورئ. CEO په یوټیوب کې څنګه کېږي او CEO څنګه ټیګز وغیره لګي. تاسو دلته کتلی هم شئ چې دې کې تاسو د دې ویډیو ټول معلومات یې تاسو له درکړو TubeBuddy ایپس په مدد سره. بلکې دلته مونږ لږ لاندې راشو نو دې ویډیو کې چې کوم ټیګ استعمال شوي دي بیسټ ټیګ نو هغه هم تاسو دلته کتلی شئ. دا ټیګ هم تاسو کاپي کولی هم شئ چې مطلب تاسو که غواړئ چې تاسو داسې ویډیو په یو ټاپک ویډیو تاسو وایئ چې راځه ټیګ وګورم دلته نه تاسو کاپي کولی شئ دا ټیګ. دا تاسو د چینل لپاره ډېر زبردست یو ښه کار دی. په TubeBuddy کې نور هم داسې آپشن شته دی خو ما ته صرف دا څو آپشن داسې دي چې دا راته ما تاسو ته شو کړو. انشاءالله دا په بل ویډیو کې هم بیا په دې باندې به ښه ویډیو وکړو بله او کوم نو بس ملګرو که ویډیو مو خوښ وي چینل سبسکرایب کړئ او ویډیو ضرور لایک کړئ او د بیل آیکن بټن هم پریس کړئ. نو ما له راکړئ اجازت د بلې ویډیو پورې په الله سپارم.